کپورس کې سلور عدد بادام وخوری ستاسو په بدن باندې بس اغیزه وکړي. السلام علیکم خرغلاس پښتو میډیا انفو چینل ته په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. زیم ستاسو ورور روحید الله ولی زاده. په نننۍ ویډیو کې داسې معلومات د بادام په اړه وړاندې کوم چې تاسو به حیران شئ. نو مخکې له ویډیو پیل کولو نه مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او دغه د ټلې نشان هم ووهئ تر څو د نورو معلوماتو څخه برخمن شئ. بادام بادام یو له فایده لرونکې وچ میوو څخه ګڼل کیږي چې تاسو کولی شئ بادام په دوه طریقو سره استعمال کړئ. اوله طریقه دا ده چې د هغې استعمال په طبیعي توګه یا هماغسې چې د الله تعالی په قدرت سره ده، او دوهمه طریقه دا چې د بادام اوبو کې لمدول دي. بادام اوبو سره لوندول دلیل دا ده چې د هغې عظمي فلول دي. بادام تازه په اوبو کې واچوئ داسې چې بادام باید په اوبو کې دننه وي، او اجازه ورکړئ چې بادام د اوبو په منځ کې 8 یا 12 ساعته وي، او وروسته د هغې نه تاسو کولی شئ هغه استعمال کړئ. البته د بادام لوندول او بیا هغه خوړل فایده دا ده چې کله هغه په اوبو کې لوند شي هغه خپل تغذیه عظمي فعالوي. بادام یو غني منبع ده د کلسیم، پروټینونو او ویټامین ای ده. د بادام خواص: بادام کولی شي ستاسو د بدن وینې ته زیات او د زړه امراض کم کړي. بادام د مینیزیم، منرالونو او پوتاسیم درلودونکی ده چې د بادام مینیزیم په بدن کې وینو ته پراختیا او حرکت ورکوي. ډیری خلک بادام د خپل وزن په خاطر نه خوري، په داسې حال کې چې تغذیه متخصصین په دې نتیجه رسیدلی دي چې بادام کولی شي ستاسو وزن کم کړي. په بادام کې ډیر د کلسیم او پروټین موجود ده. هر 100 ګرامه بادام د 100 ګرامه پروټین درلودونکی او 240 میلی ګرام کلسیم ده. که تاسو د خپل فکر مغز څخه شکایت لرئ، نو په ورځ کې 1 یا 2 عدد بادام وخورئ. منندویم تاسو نه د دې ویډیو له لیدلو څخه. د نورو معلوماتو لیدلو لپاره هم دا چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بله ویډیو پورې خدای په امان.